السلام عليكم طول درانا ماغو ملغري صبح شرغري طول بخير آدمي وشو كي زمون بو فيلم اندسترين كي دا پلے بیک سنگر حسیت سر بمو را كدو ودا بدر سر دا پاري وشير دا حمزا بابا بي حمزا دخل جانان بدر تس صفت بيان كم حمزا دخل جانان بدر تس صفت بيان كم گوڑا چه دا هر دڑیو سکے خواگوی بدر سر وبل دخل بابا یو کلام چې په بدر سے باندې دښنه شوی ورته حالات یو روبې د تاسو ورته باندې کومه چې نظر مې په حالا تو د دنیا شي په انجام د خپل مینې جنا زرد وقت د تورو شپو تورو تیرو تا خپل اوخ کې بلوم که رڼا شي